فرودگاه بین المللی کابل، پل ارتباط افغانستان با جهان. در نظام جمهوریت این مکان به تلاش‌های بیشتر جهانی ساخته شد و از اینجا به تمامی کشورهای جهان پروازهای بین المللی صورت می گرفت. اما در افغانستان پس از تحول پسین، این فرودگاه با خروج نیروهای آمریکایی به یک ویرانه مبدل شد. امارت اسلامی ما برای احیای این فرودگاه تلاش کرد. حالا پرسش این است که نتیجه این تلاش ها چه شده؟ در این اواخر مدیریت فرودگاه بین المللی کابل هم به یک شرکت عربی مربوط به امارات متحده عربی واگذار شد. حالا وضعیت در فرودگاه بین المللی کابل چگونه است؟ از رهگذر فنی و همچنان امنیتی چی چالش ها وجود دارد؟ روزانه چند پرواز و نشست صورت میگیرد و میزان درآمد مالی آن در چه حد است؟ روی این موضوع بیشتر از آن با آقای عبدالهادی همدان، رئیس عمومی فرودگاه بین المللی کابل گفتگو میکنم. من ادریس فاروقی هستم و شما بیننده این گفتگوی ویژه از یک هستید. همدان صاحب، بسیار زیاد تشکر از اینکه فرصت این گفتگوی ویژه را دادن. تاسونم ډیره مننه چې زموږ آواز دې تاسې د رسنۍ له لارې خلکو ته لیدل کیږي. سلامت باشید. میخوایم از وضعیت کنونی فرودگاه کابل آغاز بکنیم. ای که در چه وضعیت فعلا فرودگاه کابل قرار داره؟ از میدان دقیقا. بسم الله الرحمن الرحیم. لله الحمد، افغانستان اسلامی امارت د کابل نړیوال هوایی میدان په یو ډیر مطمئن حالت کې قرار لري. سیمه څه ستونزه نه لرو او پروازونه مو نورمال حالت کې روان دي او کارم جریان لري. درست. میایم روی موارد تخنیکی و همچنان بحث های بیشتر در این موارد، اما میخوایم از نام فرودگاه بین المللی کابل آغاز بکنیم. این که در دوره جمهوریت به نام آقای حامد کرزی بود این فرودگاه، با روی کار آمدن امارت اسلامی تغییر کرد دوباره به نام فرودگاه بین المللی کابل. چرا؟ چون که دی کابل نړیوال هوایی میدان دی افغانستان دی ټول ملت دپاره او دی ټول اولس دپاره دی ټول افغانانو دپاره یو مشترک میدان ده. هر څوک کولی سي له دې چې په ښه توګه استفاده وکړي، له دې میدان چې سفرونه وکړي. دی کابل نړیوال هوایی میدان دی جمهوریت له راتګ مخکې هم دی کابل نړیوال هوایی میدان و، او د جمهوریت لرا تک سره کابل نړیوال حمید کرزی میدان په نامه ونومل سو. چونکه دا یو نسبت او شخصي نسبت موږ له کرزی سره کوم دی عقدې په خاطر باندې یا کوم دی بدبینی په خاطر باندې د دې نوم تغییر کړی نه ده. چې دا میدان یو عمومي میدان ده، نو طبیعي خبره د نسبت باید یو مشخص قوم ته یا یو مشخص سړي ته ونسي. هر څوک له دې چې استفاده کولی شي. دا موږ کوم دی عقدې په بنا نه ده کړی، دا مو یو دی عمومیت او دی په خاطر باندې چې ټولو خلکو د استفادې وړ ده او نسبت یو مشخص چاته ونسي نام هم تکرار کړی. درست. از فرودگاه بین المللی کابل به گوشه گوشه جهان در گذشته پروازها صورت می گرفت. آل چگونه از روند پروازها؟ لله الحمد، هغو هیوادو ته چې فلحال زموږ افغانان ورونه ضرورت لري، اول ته موږ مسافرین لرو په ډېر تعداد کې. یو خو د افغانستان وضعیت داسې تیر شوی ده چې د دنیا په هیڅ کونج کې به داسې ملک نه وي چې افغانان نه وي. البته نسبي ډول بې فرقي په بعضو هیوادو کې به ډېرې وي، په بعضو هیوادو کې به ډېر کم وي، فیصدي به یې کم وي. هغه هیوادونه چې په هغو کې افغان ورونه ډېر اوسېږي او هلته د مسافرت شپې ورځې سبا کوي یا هلته پامیلي هلته دي، هغو ټولو هیوادو ته موږ نورمال پروازونه لرو او د هغو رسیدګي له دې افغانستانه چې هلته خپلو فامیلو ته او له هغه ځایه افغانستان ته په نورمال حالت روان دي مشکل نه لرو لله الحمد. درست. چند پرواز است روزانه به ولایت افغانستان با شرکت های مختلف و همچنان به پروازهای جهانی چند پرواز روزانه صورت میگیره است فرودگاه کابل؟ تاسو ته بهتره معلومه ده پروازونه د ضرورت په اندازه وي، د مسافرو د ټیکټو او د هغو د تک په اندازه وي. په افغانستان کې موږ مختلفو ولایتو ته پروازونه لرو او دا په تناسب دي سواریو او په تناسب دي خلکو دي مراجعینو
داسې یو هفته راسي چې روزمره موږ کندهار، هرات او مزار شریف ته پروازونه لرو. داسې وخت ناوخته سواریان کم وي او مسافرین کم وي، هغه وخت کې یو ورځ نه بله ورځ پروازونه لرو. حسب ضرورت باندې موږ د دې پروازونه لري. همچنان داسې بهرني هیوادو ته هم داسې شکل باندې ده چې کوم سواریان او مراجعین زیات وي ډېر لرو، او چې کله سواریان او مراجعین کم وي کم لرو. په مجموع کې ان شاء الله العزیز له 15 تر 20 پروازو روزانه موږ بین المللي او اندرکم داخلي پروازونه لرو. درست. در دوره جمهوریت فرودگاه بین المللی کابل یکی از مدرن ترین فرودگاه های افغانستان بود و با سیستم های مجهز بود. آل وضعیت فرودگاه چگونه از باری کارآمدن امارات اسلامی یک بخش های از فرودگاه تخریب شد؟ چه کردند در این مدت؟ ستاسو خبر په جای ده. واقعا هم د کابل نړیوال هوایی میدان په تیر جمهوریت کې له ډیرو هوادو سره مختلف پروازونه درلودل، او امارت اسلامی لره تک سره دا په تمام معنا باندې تخریب شوی و. خو لله الحمد د افغانستان د اسلامی امارت د مشرتابه او نورو مشرانو او ملګرو په ګډه کوشش او سعی د موږ له خپلو تخنیکي همکارانو و افغانانو ورونو سره ډیر زر موږ په دې باندې وتوانېدو چې د افغانستان د کابل نړیوال هوایی میدان بیا ورغو، او دا رقم وسایل و کوم اسباب سی ولو دا هم دی تخریب کړي ولو. موږ په هغه کې هم کوشش وکړو تر ډېرې اندازې مو حالن دپاره هغه وسایل وسایط و اسباب کوم چې تخریب سوی و هغه مو رغولي دي. حالات نورمال دي، کوم مشکل نه لرو. درست. از لحاظ امکانات تخنیکی و وسایل و تجهیزات در گذشته هم بود به اعتداد، و بو وسایل هم که تازه رسیده، چقدر امکانات کافی در اختیار است و چقدر از کدام وسایل تخنیکی دوباره رسیده؟ په مجموع کې یو تعداد هغه تخنیکی وسایل اوسې د تیر نظام یا جمهوریت په وخت کې د خپلو اختلافاتو یا د خپلو بدماشیو په نتیجه کې نه و نصب سوي، چې له هغې جملې څخه یو هغه د فرانسې هیواد قرارداد سوی رادار سي درې پایې دلته په کابل میدان هوایی کې وجود درلود، او دوی په خپلو اختلافاتو په وجه نه سوای کولی چې دا چیرې نصب او انتخاب کړي. د امارت اسلامي له راتګ سره لله الحمد چې هغه موږ په هغه مناسبو ځایو کې لکه هرات او مزار شریف کابل په دې کې مو هغه درې پایونه رادارونه نصب کړي دي، او کوشش روان دی انشاءالله العزیز چې دا په مجموع کې 12 پایي رادار ولو، هغه نه پایي رادار به هم انشاءالله زر د سیراب سی، او دا به هم په مناسبو ځایو باندې ولګول سی او له دې چې به استفاده وسی. خو الحمدلله موږ هغه رادارونه یا هغه پایي سی اوس مو نصب کړي دي، لږ څه کافي اندازه باندې موږ استفاده کوو، او مشکلات هم د جمهوریت تر وخت هم انشاءالله اوس مختللی دی او هم رسیدگی ښه ورته کېدای شي. درست. از خط رنوی بگوین که با روی کار آمدن امارت اسلامی یک بخش های بیشترش تخریب شده بود، آل چگونه است؟ تاسو ته معلومه ده چې د رینوی کوم داغونه یا کوم نیمګړتیاوې چې په دې کې رامنځته سوي دي، هغه داسې ډېر د تشویش وړ هم نه دي چې دې چې به کوم پروازونه کینسل سي یا به کوم د تشویش وړي. بیا هم د دې د رغونې دپاره هڅې روانې دي، چونکې دا یو ډېر مسلکي کار ده، او دا باید یو داسې کمپنۍ وکړي چې هغه ډېره سټنډر کمپنۍ وي او د کاو سازمان ته د قابلیت وړ ولري. نو له هغې کمپنۍ سره موږ خبرې کړې دي، په نږدې وخت کې به انشاءالله چارې شروع سي، او همچنان داسې د هغه د خط کشي په رابطه باندې چې دا فارکینونه او د تیارو کوم د خط رنګونه دي، هغه مو قرارداد کړی ده، او انشاءالله العزیز سي دا دوې درې ورځو کې د هغو د جوړښت چارې پیل کېږي، چې په یو هفته و تر 15 ورځو به هغه هم ورغول سي. له هغه بعده بیا موږ غواړو سي په هغو داغداریو باندې چې په رینوي کې موجودې دي په هغه هم کار وکړو. درست. پس آمادگی های کامل گرفته شده و به زودی کارش تکمیل خواهد شد؟ انشاءالله. درست. در قسمت میدان هوایی نظامی پرواز عادی است و امکانات و سهولت هایی که به میدان نظامی وجود داره؟ په نظامی میدان کې لله الحمد موږ هیڅ ستونزه نه لرو. تاسې د دې شاهدان یاست چې چیرې د نظامی الوتکو څرخکو ضرورت سی په هغه وخت باندې د موږ نظامی ځواک او هوایی ځواک هغه ځای ته رسیدګي کولی سي. نږدې مثال یې دا د خوست پیښه وه چې دا یو ډېره دردناکه او غمجنه پیښه وه. نو په هغه کې هم موږ ښه په خپل ټیم باندې وکولی سو سي هغه وسایل و کوم خوراکي موادو یا د امارت اسلامي هغه رهبریت چې کوم هدایت ورته سوی و سي، تاسې به هلته له نږدې
لدنه کوي هغه په ټیم باندې رسولي دي. دا یو نږدې مثال ده، او دا رقم چې په نورو ځایو کې د موږ ضرورت سي، یا کم وخت یو څوک په څا کې لوېدلی وي، یا یو بله حادثه پېښه سوې وي، د موږ هېڅ نیمګړتیا نشته. نظامي میدان هم سل په سل کې آماده، او پیلوټان مو هم آماده، چې کله هم ضرورت سي موږ دې ضرورت په انداز باندې استفاده ځینې کوو، او هېڅ ستونزه نه لرو لله الحمد. درست. مسؤلیت مدیریت فرودگاه های چهار فرودگاه کشور به شمول کابل هم که شاملش میشه و شرکت امارات متحده عربی داده شد، کدام بخش ها را او شامل میشه؟ دا قراردادونه دی هوانوردی مربوط چی کم قراردادونه دی میادین و هغه څو مختلف بخشونه لري. سپاره که یو بخش گراوند هندلینگ دا سی زمینی خدمات ورتوایی، یو دارکم یو امنیت دا او ایر سفیس دا. په دې کې په بعضې مواردو له عربي متحده اماراتو سره قراردادونه نهایي سوي او امضا سوي دي، لکه د ګراوند هنډلینګ قرارداد نهایي سوی او امضا سوی ده، تاسې خبر لري، او دا رقم د امنیت قرارداد امضا سوی ده، او د ایر سپیس په قرارداد باندې له دوی سره مذاکرات روان دي. دوه بخشه یې نور هم دي، سي په هغو باندې به هم زر انشاءالله مذاکرات وسي، خو د امارت اسلامي رهبریت او دا رقم د هوانوردۍ وزارت مشرتابه په مجموع کې غواړي قرارداد له هغه چا سره وکړي چې هغه د افغانستان او د ټول اولس او د امارت اسلامي په خیر وي. نو انشاءالله العزیز سي دا نور قراردادونه به هم زر نهایي او امضا شي. امنیت هم شامل میشه؟ بله. و کدام بخش ها چی وقت زمان آغاز خواهد کردن فعلا که امنیت میدان به دست کی است؟ امنیت دو اړخ لري، چون که دی امنیت بعضی خلق خبرداشت نسی کولای، لغو چی امنیت نظامی دی اخص کوي. امنیت نظامی چی کم ده دی میدان هوایی کابل په شمول دی نورو ټولو میادینو، هغه د امارت اسلامي د مجاهدینو په لاس کې ده، څلور طرف، او همدارقم په داخل دی میدان کې چې کوم نظامي ځواک ته ضرورت ده، هغه د امارت اسلامي خپل ځواک او خپل مجاهدین دي، او هغه امارت اسلامي نه هیچا ته ورکړی ده، او نه به یې ورکړي انشاءالله. او داسې د هوانوردۍ د امنیت بخش ده، په دې بخش کې موږ قرارداد کړی ده له عربي متحده اماراتو سره، چې دا داخلي کوم د سکینرو او دا رقم د تلاشي او دا رقم د بعضي بخشو چې په هغو کې ضرورت وي د امنیت لپاره، هغه قرارداد سوی ده. دا دواړه متفاوت قراردادونه دي. یو قرارداد خو نه د هغه امارت اسلامي په خپله مخته وړي او په ډېره ښه توګه یې الحمدلله مخته وړي، او دا بل قرارداد د امنیت چې په داخل کې ده، دا قرارداد له عربي متحده اماراتو سره سوی. درست. روی امنیت داخل و سایر بخشهایی که مربوط به شرکت امارات میشه، آیا تفاهم هم شده روی نیروی کاری که از افغانستان خواهد بودن یا مربوط به امارات متحده عربی؟ له دغه خارجي کمپنۍ سره چې د عربي متحده اماراتو کوم مربوطه کمپنۍ ده یا قرارداد ورسره سوی ده، موږ له دوی سره په قرارداد کې دا خبره هم کړې ده چې اول به هغه کسان وي چې چیرې دلته مخکې استخدام و. تاسو ته بهتره معلومه ده، چونکې دا قراردادونه خو اوس به یو شل ورځې یا پنځه ویشت ورځې کېږي چې نهایي سوي دي، او د امارت اسلامي د راتګ اوس دا د تقریبا کال پوره کېږي. نو موږ هغه وخت دغه داخلي امنیت هم خپل افغانانو ورونو مخته وړل، او په ښه توګه یې مخته وړل. داسې قراردادونه وسول، هغو سره اولنی مجلس دی موږ دغه ولوسي دي، موږ به دغه کسان چې فلحاله خدمات مخته وړي، دا به د تاسې په قرارداد کې شاملېږي، او هغه به خدمات مخته وړي. موږ کوشش کوو چې افغان ورونه وروزو، او په مختلفو بخشو کې یې وروزو. کوم چې تر اوسه یې له موږ سره خدمات کړي دي، هغه هم خپل ځای باندې پاتې شي. تر ډېره وخته چې ضرورت په بعضي بخشو کې پیدا نه شي، هغه هم اشد ضرورت، موږ غواړو چې خپل افغان ورونه په کار باندې وګمارو. درست. در حال حاضر که ما شما صحبت میکنیم، چقدر کارمندای داخل میدان کابل از دوره جمهوریت باقی ماندن؟ په مجموع کې د ټولو میادینو د ګاک کمپنۍ مربوط د امنیت چې دی، هغه یو بخش هارد کمپنۍ ورته وایي، دا به کېدی سي له د قرارداد سره کوم تغییر د نام وخوري. په مجموع کې د دوی د ټولو میادینو دپاره اووه سوه کسه تشکیل درلود، او اووه سوه کسانو یې د دوی چارې په مخ وړلې، چې له دې جملې څخه فلحاله د زاړه قرارداد مطابق یا د کومو خدماتو چې مخکې افغان ورونو کول، تقریبا د شپږ سوه نه څلوېښت کسه په شاوخوا کې زاړه کارمندان پاتې دي، او یو پنځوس کسان په ټولو میادینو کې کم دي. هغه هم موږ د افغان ورونو مختلفې سویانې جمع کړې دي، چې ګاک کمپنۍ یا مثلا د امارت د عربي متحده اماراتو دغه کمپنۍ چې نورو خلکو ته ضرورت پیدا شي، هغه له موږ غوښتنه وکړي. نو د امتحان په اخیستو سره ممکن موږ هغه هم افغان ورونه سي مسلکي وي، هغه ورته معرفي کړو، هغه به هم افغان ورونه جای په جای کېږي. درست. در قسمت عواید فرودگاه کابل حال چگونه است؟ چقدر عواید؟ لکه مخکې چې ما تا ته وویل چې د کابل نړیوال هوایی میدان چې د
تیارو پروازونه دی سواریانو او دی مسافرینو په اندازه باندې ده، نو عواید هم طبیعي خبره ده سی لوغو سره هم مهاله هم جګیدای سی هم ټټیدای سی، نو کله ټټ وی کله زیات وی نسبت په پروازو باندې ده. یک موضوع مهم دیگه که بحث حضور زنان در فرودگاه بین المللی کابل است، تنها شاید جایی که کارمندان زن به اونجا کار بکنن فرودگاه بین المللی کابل باشه. چقدر زنان حضور دارن در فرودگاه کابل؟ کابل میدان او دی کابل میدان په شمول باندې نور میادین سی لدی چې سفرونه کیږي بین المللی او داخلی سفرونه، په هغو کې زنانه کارمندانو ته ډیر ضرورت سته او باید زنانه کارمندان یې وګمارل شي، ځکه چې موږ او تاسې کوم مسافرین چې ځي یو تعداد مسافرین هغه هم زنانه دي، او په میادینو کې تاسې ته معلوم ده چې د امنیت په بخش کې مختلفو تلاشیو ته ضرورت شته، فزیکي تلاشي باید وسي، چونکه دا مناسبه نه ده چې یو زنانه تلاشي مردانه کوي، نو موږ په دې بخش کې د ضرورت خاطر باندې هغه زنانه کارمندان چې په خوا دلته وي او مسلکیان وي هغه مراغښت دي او د اسلامي حجاب په لیکولو سره مودې ته اجازه ورکړې ده او د خپل خدمات مخ ته وړي. لله الحمد چې موږ هم تر اوسه پورې له دې چې کوم مشکل نه دی لیدلی، او دوی هم تر یو اندازې تاسې معلومات لرئ د امارت اسلامي له راتګ سره د دوی ستونزې کمې سوې دي، زیاتې سوې نه دي، او انشاءالله العزیز له خپلو وظیفو سره خوشحاله دي او څه ستونزه نه لري. تعداد یې مختلف ده، د پخوا په پرتله باندې به نسبي ډول کم سوی وي، خو په مجموع کې د ضرورت په اندازه باندې چې کومو زنانو کارمندانو ته ضرورت ده هغه موږ راغوښتي دي په مختلفو شفټو کې، او دوی په خپل کار باندې مصروفه دي او خپل خدمات مخ ته وړي. چقدر شما من رئیس فرودگاه کابل به حضور پررنگ زنان در کار در فرودگاه کابل موافق هستند؟ په مجموع کې د ښځو د خدمت دپاره چې په هغو ځایو کې لازمي او دوی ته ضرورت وي او اسلامي حجاب مراد کړی وي او د دې لپاره بخښونه جلا سوي وي، د دې لپاره د تلاشي غرفې جلا سوي وي، د دې لپاره هغه کمرې چې کیږي موږ دا هم په نظر کې نیولې دي، هغه زنانه کارمندان چې هغه په کوم ځای کې په کومو غرفو کې دي او د هلته خپل خدمات مخ ته وړي. طبیعي خبره د میدان چونکې یو صفري نقطه ده د افغانستان، په دې به کمرې و دا هم وي د هغو دپاره په کنټرول روم کې جلا علاحده د دې دپاره زنانه و دپاره یو کنټرول روم انتخاب کړی دی چې هغه زنانه کارمندانی باید چې کې تر ډیره حده موږ اسلامي حجاب او اسلامي قوانین فلي کولی په نظر کې نیولې دي، او غواړو په آینده کې هم غواړو چې هغه ضروریات چې د ښځو په بخش کې وي او هغه ضروریات چې ښځو ته وي هغه باید استخدام کړو. البته مخکې مې هم درته وویل چې تکرار نه هم درته وایم، دا د اسلامي حجاب د پلي کولو سره سم. چقدر محدودیت وجود داره در برابر کار زنان در فرودگاه کابل از دوره جمهوریت و دوره امارت را اگر مقایسه بکنیم، چه محدودیت هایی برای کار زنان در فرودگاه کابل ایجاد شده؟ مقایسه خوب تاسو ته معلومه ځکه تاسې د تیر نظام دلته اوسیدونکي خلک واست، موږ ته به مقایسه البته ښه وضاحت به یې نه وي راته، داسې موږ له خپلو کارمندانو چې اورو یا د بل چا په خوله ځینې اورو دوی نسبي ډول تر پخوا د دولت تر وخت اوس راضي دي او اوس خوشحاله دي. موږ دوی ته خپل تصمیم نیولی ده، د تګ راتګ تصمیم ورته نیولی ده، سي موټران مو ورکړي دي په خپل وخت باندې خپلو کورو ته رسوي، هر زنانه خور چې کوم وظیفې ته راځي هم ډرایور ورځي په موټرانو کې معمول ډول په خپل حجاب او اسلامي حجاب کې راوړي چې کله یې وظیفه ختمه سي بیرته یې خپل کور ته رسوي، او دلته چې کوم بخښونه دي دا مو ور جلا کړي دي. زنانې خو دوه قسمه دي، یو هغه زنانې چې صرف دي منظرې د پاره راوتلي هغه ممکن خفه وي، او هغه زنانې چې هغه واقعیت مجبوریت درلودل او مجبوریت یې درکړی و، او یا فرض مثال واقعي له دوی سره دا ذهنیت و چې موږ باید د دې خاورې خدمت وکړو، موږ باید د دې نظام خدمت وکړو، موږ باید خپلو خوندو ته خدمت وکړو. هغه فکر کومه که تاسې هم پوښتنه وکړئ د تیر نظام په پرتله باندې به څو چنده اوس خوشحاله وي. درست، پس شما با خدمت و با کار زنان در ادارات موافق هستند؟ بله. بسیار خوب، فرمانی که از سوی امارات اسلامی صادر شد بر محدودیت در برابر سفر زنان بدون محرم، بله، آیا تا هنوز عملی شده؟ ممکن دا خبر تاسی تا کاملا نوی رسیدلی، دا دی امارت اسلامی دی مشرتابه یا دی امیر المومنین شیخ صاحب حفظه الله لخوا دا پرمان ندی صادر سوی، دی وزارت داخلی مربوطه ارگانو یو تصمیم نیولی و آغا هم دی یو
مصلحت لمخی هغه وخت کې داسې یو څه ستونزې ولې سي هغه زنانې چې هغه نامحرمه نورو هیوادو ته ځي هغه باید په هغو باندې محدودیت ولګول سي چونکې ذبیح الله مجاهد صاحب دا د امارت اسلامي یو ویان ده بیا له هغې سره ما خبره وکړله نو هغه راته وویل دا په هغه بخش کې دغه زنانو ته اجازه نشته چې هغه په خارجي هیوادو کې بهرني هیوادو کې د افغانستان خوندې زده کړې کوي او هغه نامحرمه هلته زندګي تیروي د هغو دپاره اجازه نشته چې هغه ولاړ سي او هلته له بغیر محرمه دوی خپل درسونه ووایي او هغه خوندې چې هغه په اسلامي حجاب باندې پوښلې وي او له اسلامي اصولو سره سم راسي هغه که خارج ته سفرونه هم کوي مشکل نشته نو هغه فرمان کې یا په هغه حکم کې په هغو کې چونکې غلط فهمي وله داسې خلکو یې د باندې غلط برداشت کړی ده او دا یې ځینې اخذ کړی دسې دا ګواکې هر هغه زنانه سي له دې سره محرم نه وي هغه به خارج هیواد ته سفر نه کوي په هغه کې ما سې یادوري درته وکړه هغه موضوع ولا سي دوی به خارج هیوادو ته سي هلته د زده کړو لپاره ځي بغیر محرمه به هلته استوګنه نه کوي دا د مجاهد صاحب خبره ده او هغه زنانې سي یعنې بخاطر تحصیل نمیتونن که بدون محرم بله اونجا که درس میخونه و بغیر محرم اونجا باشه امارت اسلامی برای اونا اجازه نمیده که اونجا بغیر محرم زندگی بکنه او خواهره که اینجا سفر میکنه و با حجاب باشه برای ازو هیچ ممانعتی نیستن حالی هم شما شاهد هستی که الحمدلله چی مشکل نیستن زنا و خواهرهی که خوب دا حجاب باشه اونا را هیچ مشکل نداره نرمال سفر میتونه بکنه. درست. پس یک دختر خانمی که میخواد به خاطر تحصیل به بیرون از افغانستان بره و خاطر آموزش بله. فعلا بر از اون محدودیت وضع است و نمیتونه سفر بکنه. آقا هم دو الخلری یو دادی چې هغه یوازې د یو امتحان دپاره د یو څو ورځو دپاره ځي هلته خارجي هیوادو ته هغه کولی سي چې هلته له خپلو قریبانو نږدې هم محرمو سره ووسیږي او له دې ځایه که څوک نه وي ورسره هم مشکل نشته یو هغه خویندې دي چې هغه له دې ځایه د تحصیل دپاره هلته په کلونو باندې یا په کومو برسونو کې ځي او هغه هلته بغیر محرمه اوسي هغه ته امارت اسلامي اجازه نه ورکوي شریعت یې نه ورکوي. درست. عملی هم شده عملا جریان داره محدودیت ها وضع شده و شما اگر شناسایی بکنین اجازه سفر را نمیتین برشان فعلا عملی شده جریان داره تر اوسه پورې د کابل له نړیوال هوایي میدان چې دغسې قضیه موږ ته نه ده مخته راغلي چې هغه موږ په دې باندې سل په سل کې دا خبره ترلاسه کړې ده چې دا نو هغه خویندې دي چې افغانستانه چې نورو هیوادو ته د تحصیل دپاره ځي او یوازې دي دا قضیه موږ ته مخته نه ده راغلي هغه وخت به ګورو چې مخته راشي تر اوسه پورې داسې خویندې پیدا سوې نه دي چې هغه ځي خارج هیوادو ته او هلته تحصیل بغیر محرمه کوي. درست. برای کارمندانی که عملا در شرکت های داخلی هوایی کار میکنند و استیوارد هستند و اون وقت حال محدودیت وضع نشده؟ نه خیر آقا چی کوم دی ضرورت په بنا باندې طبیعي خبره ده په هغې کې به د تیر نظام په پرتله باندې څه تغییرات راغلي وي د خوندو په محدودیتو باندې البته د لباس او د حجاب په رابطه باندې نور د خدمت په رابطه باندې په دوی باندې څه محدودیتونه نه دي راغلي وجه یې دا ده چې په هغې کې ډېر اړین ضرورت لیدل کېږي د ضرورت په اندازه باندې موږ ته دوی ته له حجاب او له اسلامي لارښوونې سره سم هغه اجازه ورکړې د کوم سي شریعت ورکړې. درست. و پروازو داخلي هم اجازه داره؟ تا ته بهتره معلومه ده چې داخلي پروازونه چونکې ډېر اوږد مهاله سفر هم نه ده او په هغه کې ډېر د افغانستان هغه خلک ځي چې هغه زر غواړي چې ځای ته ورسېږي او یوازې قندهار ده مثلا قندهار و هرات و دا نور کوم ولایتونه چې دي په هغو کې دونه ډېر عاجل ضرورت نشته لکه بهرني هیوادو کې نو امکان دې ولري چې په داخلي پروازو کې موږ دغه پروسه داسې جدي نه وي عملي کړې لکه په خارجي کې. درست. اما اگر عملا فعلا پروازهای مثل گذشته که بدون شک است وجود داره پای معصر پرواز میشه به قندهار، به هرات، به مزار و به سایر ولایات افغانستان و برگشت پرواز مو شرکت هوایی نداره به او استیوارد که میره به او دختر خانم است امکان کسی که میره به سفر به پرواز استیوارد که میره دختر خانم است به ولایات میره بلیه. و برگشت پرواز نداره که دوباره هم روزه بیایم و برگشت بکنن آیا زمینه امکانات به سایر فرودگاه کشور برشان فراهم است که شب اونجا بانند بدون محرم؟
په مجموع کې موږ په ټولو ولایاتو کې او په بهرني هیوادو کې چې د افغانستان ایرلاینونه هلته ځي موږ د دې دپاره خپل هغه د ایرلاینو له طریقه چې سهولیات آمده کړي دي چې د یو پیلوټ دپاره یا د هغه خدمت او د عملیه دپاره چې په کومه تیاره کې وجود لري هغه سهولتونه شته چونکې په داخل د افغانستان کې موږ سکیجول د تیارو دپاره داسې جوړ کړی دی چې هغه په نورو ولایاتو کې شپې نه کوي په کومه ورځ چې پرواز ولاړ شي د سکیجول له مخې په هغه ورځ کې بیرته راځي اگر کومه مشکله ایجاد شد برای پرواز و نشد دوباره پرواز شوه دا خو یو تخنیکی ستونزه ده د ضرورت په خاطر باندې در صورت استثناء دختر خانم های استیوارد به ولایت به شب باشه مشکل نیست بسیار تشکر روی چی اصول میتونن که آیا کدام قانون مشخص هم شده که استیواردای دختر خانم به ولایت که اگر قرار باشد دوباره مشکل تکنیکی که شما گفتن استثناء باشه و ایجاد شوه اونا ماندنی شوند به ولایت افغانستان روی کدام اصول به قانون هم وجود داره یا خیر امارت اسلامی دیده دا پارسی خپل عمله که خوندی وساتی او دیده دا پار هاگ خدمات سی سرانجام که پر شرکتو بندی د شرکتو لاری یا پر خارجی هوادو که او درکم پر داخلی ولایاتو که که احیانا ضرورت سی یا ضرورت وی دی کولی سی حل تپات سی او دیده دا پار جلا یا امدگینی ولا سوی دا و هاگ خوندی سی اغال تاو سی تاستو بهتر معلومه دا سی خویندې سي په کومو تیارو کې عمله وي دا یوه نه وي دوی و درې وي حتی په بعضې ایرلاینو کې چې هغه ډېر غټ ایرلاینونه دي څلور پنځه وي نو هغه له اسلامي حجاب سره له هغه مخکې پوښتنې سره نه ټکر کیږي چې تاسې ګواکې سوال وکړئ چې دوی نسي کولی چې بغیر محرمه هلته واوسیږي لکه څرنګه چې په عام معمول کې دلته په کابل او په نورو ولایاتو کې یو پنځه شپږ ښځې کولی شي چې یو چیرې ولاړې شي او هلته ګزاره وکړي او هلته جلا ځای ورته آمده وي دوی خپل هلته واوسیږي دا رقم د دوی دپاره ترتیبات عمارتي اسلامي کسانو او دا رقم ایرلاینو نیولي دي چې هېڅ مشکل او هېڅ ستونزه په دې کې نشته او هغه هم له اسلامي حجاب او پردې او عزت او ابرو سره چې د خویندو ابرو او عزت وساتل سي هغه په نظر کې نیول سوي دي که دوی پاتې سي مشکل نشته بحث حضور زنان را تمام میکنیم میایم روی فساد و قاچاق بله تفاوت بین جمهوریت و امارت چی ارزیابی میکنین دوره جمهوریت در برای فساد در فرودگاه کابل همچنان قاچاق و چقدر شما مبارزه کردین دیگه کار؟ دا بیا هغه سوال ده چې ممکن دا خبره تر موږ تاسې ته ښه بهتره معلومه وي چونکې د جمهوریت په وخت کې موږ له افغان ورونو چې او له میډیا چې د تیر دولت د قاچاق او مختلفه کرنسۍ د انتقال په رابطه باندې د زورواکي په وجه باندې او د بعضې غیر اصولي د انتقال په وجه باندې اورېدل به مو او تاسې د صحنې شاهدان واست چې دا واقعا هغه وخت اوج ته رسېدلی و خو لله الحمد امارت اسلامي له راتګ سره تاسې به هم په دې باندې خبر یاست او ښه معلومات به وي درته چې دغه د فساد مخه نیوله سوې ده او د قاچاق د انتقال مخه نیوله سوې ده حتی که درته ووایم د دې اندازه صفر ته راټیټه سوې ده موږ اوس په دې کې هېڅ تشویش نه لرو موږ د دې په خاطر باندې چې مختلفې کرنسۍ چې هغه امارت اسلامي د مشرتابه لخوا هغو ته باندې پابندي لګېدلې ده او دا رقم د قاچاق و دي بعضی نور و ممنوعه شیانو پر رابطه باندې چې امارت اسلامي فیصله کړې ده هغو ته زیات متوجه یو حتی د دغه په مورد کې چې موږ دغه د فساد کچه نوره هم ټیټه کړو د تیر جمهوریت تر وخته هم ماشینري او سکینرونه او بعضې وسایل و وسایط و اسباب و دا زیات جای په جای کړي دي تر څو د دې مخه ونیسیږو په مجموع کې زه تاسو ته او ټولو افغانانو ته او هغه کسانو ته چې د هغو په دې وطن باندې خوا بدېږي او د دې د وطن په مختګ باندې یا زړه ښه کېږي او خپل ایرلاینونه د اطمینان په وجه باندې د دې هغه کوم مثبت نظر وي هغو ته پوره اطمینان د دې ورکوو چې لله الحمد په کابل نړیوال هوایي ډګر کې د قاچاق او په مختلفو بخشو نورو کې موږ په تمامه معنا باندې دا اطمینان ورکوو او د درجه دي ممانعات یې تقریبا صفر ته رسېدل ده او هېڅ مشکل نشته په مختلفو وختو کې مو مختلف کسان نیولي دي چې اوس هم له موږ سره بندیان دي او هغه کوم مواد چې له دوی سره وو هغه هم له موږ سره ضبط دي چې دا هغه مربوطه ارګانو ته موږ معرفي کوو او هغه خپل تحقیق او مختلفې کړۍ هم په لاس راغلي دي چې اوس څوک انشاءالله العزیز د دې جرأت نسي کولی چې دا کار وکړي در دوره شما کس تا شناسایی و بازداشت شده به جرم قاچاق ډېر زیات یعنی د امارت اسلامي پر اتک سره چې امارت اسلامي راغلی او زه د کابل میدان هوایي مسؤل په صفت باندې دلته خدمت کوم ډېرې داسې بېلګې موږ لرو چې له خلکو چې مو
په مختلفو حالاتو کې او په مختلفو ځایو کې ځای په ځای کولو چې موږ توانېدلې یو د موږ عملت توانېدلې ده او هغه یې کشف کړي دي او بیا یې موږ ته راوستلي دي او موږ له هغو چې تحقیق کړی داسې تر ډېرې اندازه یې پروسه هم کشف شوې ده دوی هغه کسانو ته معرفي شوي دي څوک چې دغه ته سزا ورکوي او هغه کسان چې دغه شی یې تعقیب کړی ده او دا شی یې لاسته راوړنه کړې ده هغه موږ د خپل وس مطابق نازولي دي په امتیازاتو باندې او هغو ته مو خپل هغه جایزه مور کړې درست بله قسمت قاچاق دلار آیا در این مدت ده ماه کسی تانسته که به بیرون قاچاق بکنه و شما شناسیش بکنه و بازداشت بکنه؟ مو خو که توانی دلی وای یا و توانی گو خویی چه تا اجازه نور که و خوزه و فکر که وام انشالله سی چوک بپده بانی توانی دلی نویسی دی امارت اسلامی دی پریکلی مخالب اندازه دلار انتقال کی سی تروسه پورې موږ ته بیلګه نه ده راغلې سي موږ د دې شاهدان سوي یا چا معلومات راته کړي وي سي دا د غیر اصولي ډالر انتقال سودلې موږ ډېره ټینګه مخه نیولې ده او انشاءالله په آینده کې هم کوشش کوو او په مختلفو بخشو کې مو له خلکو چې ډالر نیولې هم دي او هغه مو د دې دلې هغه وارثه یا کورنۍ ته سپارلې دي او دوی ته مو له هغو پیسو سره اجازه ورکړې ده سي امارت اسلامي موږ ته هدایت کړی امارات اسلامی چی کسان را ممنوع دخول و هم ممنوع خروج ساختن های تا هنوز لست بر شما شریک شده؟ په مجموع که امارات اسلامی لرهبریت چی مکتا داسی یو دی نوی و کسانو دی ممنوع خروج و دی ممنوع دخول مکتوب یا هدایت نده سوی چون که هغه کسان سی په فساد باندې تورن و یا بعضی شخصی دعوو په خاطر باندې جانب مقابل دیده کوشش کړی سی دا باید ممنوع خروج سی دی هغو به وخت نا وخت موږ ته خلک راغلي وي خو هغه هم موږ د اصولو مطابق چې د محاکمو یا د لوی سرانوالي یا د مربوطه لوړو ارګانونو لخوا تایید سوي وي هغه کسان بیا موږ په ممنوع الخروج کې نیولي دي په مجموع کې نوي کسان د امارت اسلامي له راتګ سره امارت اسلامي موږ ته د دې هدایت نه ده کړی چې پلان ممنوع الخروج ده یا پلان ممنوع الدخول ده داسې امارت اسلامي په دې کې څه تصمیم لري دا تر وخت له مخه خبره ده موږ دلته چې ټولې چارې مخته وړو د امارت اسلامي د رهبریت او د خپل هوانوردۍ وزارت د مشرتابه د هدایت مطابق چارې مخته وړو هغو موږ ته تر اوسه پورې کوم لیست نه ده راکړی حتی چرایی که محدود از دوره جمهوریت هم باقی ماندن به کابل چی؟ چرایی محدودی که از دوره جمهوریت به کابل باقی ماندن لیست از اونا هم شریک نشده؟ تاسو ته په مجموع کې معلومه ده چې هغه کسان چې په هغو باندې څوک دعوه ونه لري او یا هغو کوم شخصي پیسې نه وي غصب کړي یا یې شخصي اموال د چا نه وي غصب کړي شخصي درایي د چا وړې نه وي سي هغه ورباندې عارث یا او امارت اسلامي په هغو باندې محدودیت ولګوي د تیر نظام ډېر چارواکي له خارجه بیرته افغانستان ته راغلو نو هغه چارواکي سي دلته پاتې ولو هغه هم د عامو افغانانو په شکل باندې تر اوسه امارت اسلامي موږ ته د ممنوع الخروج امر نه ده کړی موږ له هغو سره هېڅ ستونزه نه لرو او هېڅ مشکل نه لرو کېدلی شي هغه کسان کولی سي چې ولاړ سي راشي خپل کور افغانستان یې ده فضای افغانستان چقدر در دست شما و اداره هوانوردی قرار داره؟ کستا یاد وي ما په اول و دویم سوال کې به مې درته ویلي وي چې دا قراردادونه مختلف بخشونه لري چې درېیم قرارداد مې درته یادوري کړو چې دا د ایر سپیس قرارداد داسې فضایي حریم ده د فضایي حریم د قرارداد په رابطه باندې د موږ مذاکرات له عربي متحده اماراتو سره تر ډېره حده انشاءالله بریالي مخته تللي دي او کله چې دا قرارداد امضا سي او دا قرارداد وسي هغه وخت بیا موږ کولی سو چې سل په سل کې انشاءالله ولعزیز خپل حریم او خپله فضا کنټرول کړو خو تر ډېرې اندازې چې د کوم موږ وسایل په لاس کې دي د موږ رادارونه کار کوي د موږ ټاور کار کوي هغه باندې توانېدلی یو چې د افغانستان فضا کنټرول کړو او خپلو تیارو ته د تګ راتګ د ممانعت مخه ونیسو اما به ګونه کامل فعلا فضا یو اندازه پیسدی به یه فاتحی سهولت برای بیمارانی که میخواییم به بیرون از افغانستان برن یا هم میایم به داخل افغانستان چی سهولت های برای از اونا داره؟ در ایرلندیا؟ دقیق دی دنیا دی اصول و مطابق او کم سی دی نور و هوادون و دی انترنیشنل میدان و کم اصول دی مگ دی اوگو اصول و مطابق انشالله و لازیسی پا میدان هوایی کابل کی دی اوگو مریضان و دا پارا یا دی هغه بعضی افغان ورونو لپاره سی هغه په نورو هیوادو کې وفات شوي وي او د انتقال اراده یې لري سي خپل ټاټوبي ته انتقال کړي هغه سهولیات سي په تیر نظام کې وو تر هغه به انشاءالله العزیز بهتر موږ تصمیم نیولی ده موږ دلته امبولانسونه لرو او دلته کلینیک لرو او دلته خپل ترتیب لرو د انتقال پروسه هم لرو او تر تیاری د ورتګ پروسه هم لرو سي ورسي او تر خپل ځای د انتقال پروسه هم لرو درست آیا تا هنوز هم روند پروازهای تخلیه ادامه داره به فرودگاه کابل؟
په مجموع کې هغه کسان چې د دې اسناد قانوني وي او هغه سي امارت اسلامي په توافق سره رسیدلی وي چې دا کسان کولای شي د سفر وکړي د دې په اسنادو کې کوم جال او کوم غیر قانوني نه وي هغه ته موږ اجازه ورکړې ده هغه په مختلفو وختو کې د اندازې مطابق جریان لري دی کولای شي ولاړ شي گزارش وجود داره که امریکا کسانی که میخواین افغانستان را ترک بکنند هم در رسانه اجتماعی و هم در رسانه ها هفته دو پرواز از فرودگاه کابل انجام میده. با چین مورد واقعیت داره؟ پا هفته که دو پرواز پا مجموع که توافق سوی دستی دو پرواز بوی خو دیدید اجراعاتو دا پار دو پرواز نکیگی زکا لیل الحمد پا اول وقتو که خو آغا افغانان سی طالبانی لنزدی نو پیزندلی او طالبانی دی میڈیا پا مخ پیزندلی و آغو دا اراده درلوده سی پا افته که دو پرواز چز و هم که پا ورز که دری پرواز وای هم دی زلنخ کهو سی پا افغانستان که پاتی سی او دی باید لافغانستان چی ووزی خارجی هوادو تا دا سی دی افغانستان دی امارت اسلامی لراتگ سر سمی دی افغانستان وضعیت ولیدل او دی طالبانو تعمولی ولیدل افغان رونو سر او امنیتی ولیدل او په خارج هیوادو کې هغه کسان چې دی له افغانستانه چې د امارت اسلامي لراتګ وروسته د امارت اسلامي د تبلیغاتو په وجه سي د امارت اسلامي منفي تبلیغات یې اوریدلي او په هغه وجه تللي و اوس هغه کسان لا ډېر هلته تکلیف دي هغه لا غواړي بېرته دلته راشي داسې له دې چې زه دا انشاءالله زه مطمئن یم دا کسان اوس نه غواړي چې خارج هیواد ته ولاړ شي او دوی غواړي چې په خپل هیواد کې خپل خدمت وکړي چونکې افغانان ډېر غیرتمند خلک دي الحمدلله او دوی سي کوم خطر ونه ویني او تعصب ونه ویني لسان فرستي ونه ویني هغه افغانان نه غواړي خارج هیواد ته ولاړ شي داسې په امارت اسلامي کې الحمدلله دا هیڅ نظر نسته او ټول افغانان یو ورونه بولي نو دا کسان پروسه یې ډېره کمه سوې ده او دوی اوس په ډېر تدریج ډول ډېر کم کسان ځي که څه هم اجازه په مجموع کې د دوه پروازو ورکول سوې ده خو زه د میدان هوایي مسؤول یم او شاهد حال یم چې دغه پروازونه په هفته کې یو هم نه کېږي ځکه سي کسان اوس نه غواړي چې ولاړ سي او د دې روزمره موږ شاهدان یو سي هغه خلک چې تللي دي اول ته انتظار کوي سي دوی باید امریکا ته ولاړ سي اول هېواد ته ولاړ سي هغه کوشش دی کوي چې بېرته افغانستان ته راشي. درست مشکلات را که شما در فرودگاه کابل به او روبرو هستن چی مشکلات را شما دارن؟ په مجموع کې خو میدان هوایی کابل د ټولې دنیا یو مخ ده او یو دروازه ده یو سرحد ده طبیعي خبره ده چې یو کور هم زیات مشکلات لري او د یو کور هم ټولې چارې دوامداره نه پوره کیږي نو میدان سي یو مهم ځای ده او مختلفو وسایلو او هغه هم ډېر قیمتي وسایلو ته ضرورت و اړتیا لري نو په دغه وجه باندې موږ ممکن بعضې مشکلات ولرو خو هغو ته هم د زیاتې توجه په خاطر باندې چې د امارت اسلامي الحمدلله په ټولو کې په مجموع کې ورته توجه ده وخت په وخت هغه وسایل چې د موږ ضرورت وي له مختلفو لارو موږ ته راکول سوي دي او کوشش کوو چې نور هم راکول سي تر څو پورې موږ خپل د افغانستان د کابل نړیوال هوایي میدان د نورو میدانو په پرتله باندې لوړ کوټ ټینګ کړو. درست بر اصلاحات جلوگیری از فساد و همچنان سایر بخش ها از لحاظ تخنیکی چی است؟ برنامه مشخصتان تا 6 ماه آینده برای فرودگاه کابل دا خطر امکانات و تر قراردادو پوری تعلق لري دا چې زموږ زړه یې څه غواړي هغه بیل دي او دا چې امکانات دي هغه بیل دي زموږ زړه خدا غواړي شپږ میاشتې خو څه سي موږ وایي په درې میاشتې کې د کابل میدان هغه اندازې ته ورسیږي لکه د دنیا د نورو هیوادو هغه ډېر په مختللي میدانونه لکه د عربي متحده اماراتو د دوبۍ یو میدان یا د قطر میدان یا د ترکیې میدان دا شي له موږ سره حکومت نه وای ده او امکانات دومره نسته را سره نو خپلو امکاناتو په کتو سره موږ غواړو چې خپل کار تدریجي ډول دا که لږ وخت واخیستل که ډېر وخت واخیستل خو په مجموع کې د امارت اسلامي ټول مسؤولین په دې هڅه کې دي چې څونه زر کېدلی سي او دغه کار مخ ته ولاړ سي چې په ترمینل بخش کې وساعت راولي په فارکین بخش کې وساعت راولي په کارګو کلي کې وساعت راولي د هوټل په بخش کې دلته وساعت راولي تاسو د دې شاهدان یاست چې په تیرو شلو کلونو کې په کابل میدان کې هیڅ خدمات نه دي ترسره سوي حتی که درته ووایم چې دلته یو مسافر پاتې سي او یو تیاره تخنیکي ستونزو له وجې پاتې سي چې دلته شپه وکړي د اوسېدلو ځای نشته نو ترمینل په هغه اندازه باندې جوړ سوی ده چې دوه پروازه یا درې پروازه په مجموع کې سواریان او مسافرین یو ځای سي ګنجایش نه لري موږ مختلفو بخشو کې مختلف ترتیب لرو او پروګرام لرو داسې تر کومې اندازې به موفق سو
هغه به مو په دې کې نوي صحت سبب نه وکړي یا بخپل هیواد او میدان تجمن نه یو هغه به د نه امکاناتو په وجه وي ان شاء الله العزيز امید له روسي امکانات به مهم لاس ته راسي او دا چاري به مخته یوسو از نخستین ایست بازرسیه که مسافرین میان وارد فرودگاه کابل میشن تا یک زمان که پرواز میکنن و هم به می شکل برگشت اینا در ترمینال داخلی و همچنان خارجی چی سهولت های با آمدن شما آمده؟ کوم سهولتونه چې له ترمینالو سره مناسب دی هغه سهولتونه موږ په ترمینالو کې هم لرو که خارجي ترمینل ده که داخلي ترمینل ده هغه سهولیات چې له یو ترمینل سره او له یو میدان سره مناسب وي لکه د ایسیانو یا د کنډیشنانو وجود او دا رقم په مختلفو برخو کې د نورو تشنابو ضرورتونه د سموکینګ روم ضرورتونه او دا رقم د کمرو ضرورتونه د مسجد ضرورتونه د اودسو او د په دې بخشو کې موږ مختلف خدمات کړي دي چې هغه په تیر وخت کې نه ولو او لله الحمد موږ توانېدلي یو چې هغه خدمات هم تروسه سرته رسول دي خو موږ غواړو چې نور هم په دې کې مخته ولاړ سو هغه به انشاءالله العزیز وخت او امکاناتو ته په کتو سره ګورو درست و در قسمت بازسازی و ترمیم برای پارکینگ های میدان و همچنان داخل میدان عملا کدام جای ترمیم و بازسازی میشه و یا پلان داره؟ په مجموع کې د پارکینګ په ساحه کې د تیر نظام د پساد کومې نښې نښانې چې موږ ته راپاته وې ته باور وکړه چې په هغه باندې موږ له میاستو میاستو کار شروع کړی دسې د دغه پساد او د دولت د قرضداریو او چې دولت کومې پیسې وړې وې یا قراردادیانو قرضدارولو هغه پروسه مو شروع کړې ده دې ته مو یو کمیسون او کمیټه ټاکلې ده اوس مو قراردادونه له مشخصو خلکو سره پسخه کړي دي او د دولت په خپل اختیار کې دي تر څو پورې دا پروسه نهایي کړو او یو ډېر باکیفیته چاته یې ورکړو او هغه چاته چې هغه پارکینګ کې د پام وړ تغییرات راولي او ښه خدمات وکړي د داوطلبۍ له مخې هغو خلکو ته به قرارداد ورکوو او په هغه وخت کې به انشاءالله العزیز موږ مختلف پروګرامونه په نظر کې ولرو چې هغه خدمات هم سرانجام سي درست و در پایان چی وعده میتن بر مردم افغانستانی که تا یک سال آینده مردم افغانستان شاید چی یک فرودگاه بر کابل باشن؟ په مجموع کې خو لاسته راوړنې د امارت اسلامي ټول افغانان ویني د امنیت په بخش کې او دا رقم د سهولیاتو په بخش کې او دا رقم وخت په وخت د کار د جوړښت په رابطه باندې سي مختلف پروژې به دلته فیل سي او مختلف افغانان به دلته په کار باندې وګمارل سي تاسو ته بهتر معلومه ده چې امریکایانو او هغه کسان چې له دوی سره په اوږه کې ولاړ خلک وو هغو په افغانستان کې په هر بخش کې په تمامه معنا باندې ورانۍ رامنځته کړی و خاص ډول بیا د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې چې تقریبا تر ډیرو میاستو پورې موږ په دې باندې وخوته وو او سا یې مو کوله چې هغه د دوی حالت ته یې ورسوو اوس انشاءالله العزیز دې ته آمدګي نیوله سوې ده چې اوس به نو ورو ورو دغه کار مخته ځي او افغانانو مسلمانانو د افغانستان ورونو ته اطمینان ورکوي ان شاء الله العزيز د خپل بودیجی او د خپل امکانات او د خپل کوششو په نتیجه کې تر حدسي توانی کو ان شاء الله خدمت به کو او په ډیرو بخشو کې به موږ ان شاء الله د تل سره ولنې ولر درست رهبری امارت هم توجه داره برای پیشنهادای را شما میتن مخاطر بازسازی و سایر بخشای سهولت ها با توجه دارن فعلا دا سیز د امارت اسلامي یو ادنا عسكر يم او زدی دی فکر لرم داسې دی ټول امارت اسلامي په مشرتابه کې او دی امارت اسلامي په رهبریت کې ویاغه به څنګه ونه لري ز تاته په یقین سره ویلای سم چې لله الحمد امارت اسلامي ټول کارمندان له رهبریت رانیولې تر هغه اخر کس پورې ټول په دی فکر کې دی چې افغانستان څنګه ورغول سي بیا څنګه په خو باندې ودرول سي له دنیا سره څنګه سیال سي افغانانو ته څنګه سہولیات آمد کې افغانانو ته څنګه امن راوړي دا ټول د امارت اسلامي مسؤلین کارمندان په دې کې ډیر دلچسپي لري او ډیر د امید لري او ډیر د تګې د سیده دغه وطن او دغه ملت او د افغانانو او مسلمانانو ته خدمت وکي او څنګه خپل وطن په پخو باندې ودروي ځکه افغانستان ډیر کړیدلې ده او ډیر مختلف غربتونه پکې تیر سوي دي چې حالن هم موږ د غربتو شاهدان یو له مختلفو لارو د امارت اسلامي ټول مسؤلین په هر بخش کې سیده هغه غواړي چې له هر طریقې وي او هغه امکانات را جلب کی یا په کار باندې واچوي یا د افغانستان کې سي داخل کوم پروژې دي هغه داسې اخراجات چې نو کې سي په باندې افغانستان خو باندې ودرېږي نو ټول رهبریت ان شاء الله العزيز دې ته متوجه ده درست فرد کارمندای فرودگاه کابل که فعلا کار میکنن در فرودگاه کابل اگر غفلت وظیفه‌ای بکنن و هم برخورد نادرست با مسافرین داشته باشن چی از برخورد شما با ایشان په مجموع کې سیدا دی په مو باندې حق هم لري موږ باید دی تنبیه کو او دی ته باید خبر ورکو په یو وار او په دوه واري
چون که دا هر کسان دیسی دو دل تخواری استلی دا و پا دیرو مساریف و پا دیرو مشکلات و دیرو زدکلو حسیل اول و رست دی کار تا آمده سیوی دی او راغلی دی مختر دیر حد لدی سر سهلت کو و دی تا تنبیه ور کو سی دا کارون باید ونسی خو که تکرارن و سی هر کسان منفک کو. بسیار تشکر آقای عبدالهادی حمدان، رئیس فرودگاه بین المللی کابل، از اینکه به تلویزیونی یک فرصت این گفتگوی ویژه را دادن. تشکر. بسیار تشکر. همچنان ممنون از شما هم که تا حال بیننده این گفتگوی ویژه بودید. وقت بر شما خوش. خدا نگهدار.